سلامونه خوږو ستړي مشي امیر بیقرار ما او دا وخت ډي ای خان ګومل یونیورسيټي ته راغلیو دلته زموږ څه پروګرام سو ملګرو ارینج کړو نو زه راغلم بیا نجیب الله وصال را سره ملو شو او ماته چې راز شاعر یم او زه شعر لیکم نو چې ما شعر وره زما ډېر زیات خوښ شو پښتو مې چې تاسو د پاره ته ریکارډینګ وکم نو را سره وره ملو سره په ما راس نه دي د یارانو نامې خلیل مراشی د مارانو نامې فرشتگان بوایی من ربکا زه به شروع کړم د غټانو نامې حاجی خانجی او ملک دا درې واړه دلته کې دي د خدایانو نامې او له دې نه پس غزل دی چې په یو نظر به دې د سپین مخ او رخساره وځي سترګې دې پټې کړه د کار سړي له کاره وځي او په تا پسې خو به منصور غوندې څه بلبل څه کوي په تا پسې خو به زما غوندې له داره وځي او یا صحافي دا نامعلوم خلق جنات راښکاري خبر ترې هم نشو او ستا له غټ اخبار وځي او په مخ دې اوښ کې ښایست نور هم یو په سله زیات کړي خوند یې سیوا وي چې اوبه هم له ابشاره وځي او ما ته خپل مرګ نه زیات افسوس په دې خبره راشي چې مې قاتل په رڼا ورځ له ډک بازار وځي ما ته خپل مرګ نه زیات افسوس په دې خبره راشي چې مې قاتل په رڼا ورځ له ډک بازار وځي او نقاب را خور کړه په مخ ښه زه په سپوږمۍ شکمن یم هسې نه تا ته په کاتي شی له مداره وځي او مړه په تا پسې که بد شم څه خبره نه ده مړه په تا پسې به ښه ښه له کرداره وځي او داستانه پس به زه برباد شم دا لا چا ویلي داستانه پس به زه برباد شم دا لا چا ویلي قیمت سیوا کړي ښه چې خښته له انګاره وځي او چې یې په تا پسې ونه جړل نو څه ووایم دې کاڼي سترګو نه به اوښ کې چا لپاره وځي او ته کوم وصال یادې په دې چم کې خو یو وصال دی چې درنګ ساعت له جنازه به په دې لاره وځي غزل دی چې دا زه چې ستا د کوڅې لږه شان هوا واخلمه لکه چې مړ وجود ژوندی کړم او ساه واخلمه که ته بیماره یې نو تاله به دوا واخلمه زه خو ادم یم بس سم یم چې هوا واخلمه او یقین دی نشي چې میند یم زه وبه دي شي یقین دی نشي چې میند یم زه وبه دي شي چې د اویا هورو سردار یم او تا واخلمه او تا چې ویل یار به د بیګا محفل کې نه وي که نه ما سره فکر شو چې ځان سره رڼا واخلمه او ګاډي بنګلې موټرې نه غواړم خو دومره راکړه چې له دې ستغو سپورو خلکو پرې پناه واخلمه او ستا د بوسې قیمت خو نه لرم خو دومره ده چې ستا د بوسې قیمت خو نه لرم خو دومره ده چې سترګې به وتړم او لاس کې به امسا واخلمه او د وصال جیب نه خبرداره ده جوړه نه غواړي بنګړو ته وګوري مسکا شي وایي دا واخلمه د غزل نه مخکې یو 3 شعرونه چې ډاډه راځه د پښتونخوا نصیب نور څه کیدی شي ډاډه راځه د پښتونخوا نصیب نور څه کیدی شي تا بیا راوړي دي دا سره سره کمیسان د یوسف او آو زورور خو یې جایداده منم زور د منم چې له یو موټي نه د جوړ کړو خاندان د یوسف او دا چې تا نوم د ورورولۍ واخیسته ویارېدم په ځان مې وشولو ملګري یې ګمان د یوسف او غزل دی چې ګوتې مې داسې په ډار ستا په تور اوربل تیریږي لکه په جنگ کې څوک په لاره د کابل تیریږي او خزان وهلی دی ملګرو وار د ګل تیریږي ګینې نو ولې به پرې دا رنګې بلبل تیریږي او ما سره کینې پرشتو زما خو یره کیږي چې مې د کبر په خوا هم چرته کې خپل تیریږي او نوی ارمان په هدیره د زړه دفن کړم راشم دا حادثه په ورځ کې ما سره څو ځل تیریږي او دې حرام خور حاجي ته پام دمو ته داسې ګوري لکه جنت کې چې د حورو په محفل تیریږي او ای د فرش خلکو د عرش مالک ته یو یو خایم د زړه په کور کې به مې داسې یو غوبل تیریږي او د خپل جرمه خبرداره دی راځه وصاله ګینې داسې به نه تلو په دې لار لکه چې غل تیریږي بس راځم غزل ته چې پښتون بچیه ستا په حال مې افسوس ځکه کیږي په پیدایش د خوشحالي هم له ټوپکه کیږي او مونږ د سکلو اوبه هم پورې ویڼې نه راوړو ستاسو خویه ګرانه قهوه هم له ادرکه کیږي او دا ستا په سترګو کې چې دومره بېوسي ګورمه په داسې حال کې مې اکثر له ځانه کرکه کیږي
او ما نه دې زړه وړی نو اوس مې په تا دا ګمان دی زه وایم دا به ته یې کلي کې چې ورکه کېږي او تاسو خو ګرانه پرښتې یې هېڅ پروا نه لرئ مونږ خو هغه یو په محشر به مو هم سپکه کېږي او ما له د خپلو رهبرانو د سوچ دا حال کړی قیامت ستا ګمان مې هم تش ته راټکه کېږي او وصاله تا ورله د اوښکو په باران تر کړه د زړه دنیا کې خو دې اوس ورسره ځمکه کېږي او راځم غزل ته چې یار د هر چا شو د سخي سړي خیرات جوړ شوی خو ما د پاره سم د شوم سړي زکات جوړ شوی او رد و بدل پکې هر چا تر خپله وسه کړې وطن ستا تاریخ نه سم لکه تورات جوړ شوی او دا چې په سپین او تور په منځ کې فاصله در ښکاري دا چې د سپین او تور په منځ کې فاصله در ښکاري دغه تصویر د ذات پرستو دی په ذات جوړ شوی او ما په یو چا پسې برباد کړو خو څه بل شان خدایا ما په یو چا پسې برباد کړو خو څه بل شان خدایا بیا مې داماد زړه هم دا ستا په عبادات جوړ شوی او چې به مې کلي کې هم نشو پیرزو زړه خو پرېږده چې به مې کلي کې هم نشو پیرزو زړه خو پرېږده اوس هغه چا نه راته مړه کل کائنات جوړ شوی او د پېښور په حادثه مو سترګې نه دي وچې د پېښور په حادثه مو سترګې نه دي وچې خدایه دا څه ګورم غم راته په سوات جوړ شوی او ته خو د یو پل صراط فکر کړې هی وصال ته د زندګۍ هر لمحه پل صراط جوړ شوی